بسم الله الرحمن الرحیم نانی پودکاسټ سره زه یم سید کبیر علی شاه. خبر به کوو په کلایمیټ چینج باندې. دې سره چې کوم دی نو په سیلاب باندې هم خبره اتره کوو. سیلابونه بیا راغلي دي په کم ځای کې دي. بونیر دی، باجوړ دی، لوور دیر دی، شانګله ده، تیمرګره ده، منسیره ده. په دې ټولو ځایونو کې سیلاب راغلی دی. په دې اړه باندې به موږ سره خبره اترو دپاره موږ په خپل سټوډیو کې جرنالسټ کامران علي شاه صاحب رابللی دی. کامران علي شاه صاحب ته اوس په نانی پودکاسټ کې هرکلی وایو. ډېره مننه جی. کامران صاحب کلایمیټ چینج حوالې سره به څه وایي؟ کلایمیټ چینج دا صرف پاکستان نه بلکې دا د دنیا په سطح باندې یو ډېره غټه فینومنا ده. کلایمیټ چینج او د هغې اثرات بیا په پاکستان کې ډېر زیات دغه سره ښکاره کېدل شروع شوي د تېرې څه مودې نه. د خیبر پښتونخوا چې کوم شمالي بالایي علاقې دي په هغې کې دغه اثرات ډېر واضح طور باندې په نظر لیدی شي. که د 2010 سیلاب ته وګورو، بیا د 2021 22 کې چې کوم سیلاب راغلی هغې ته وګورو، یا اوس په دې شورو کال کې چې کوم سیلابونه راځي او کوم د هغې نه نقصانات کېږي، نو دغه ټول د کلایمیټ چینج اثرات دي. کلایمیټ چینج کې د موسمونو او د هغې د توازن ترمنځ بدلون راشي او لکه موږ چې ورته پښتو کې وایو ښکته پورته شي هغه جی جی څیزونه. بالکل. نو هغې له وجې چې دی نو زموږ د قدرت چې کوم چینج جوړ کړی دی د ژوند او د باران د لمر او داسې د نورو څیزونو، نو په هغې کې یو بګاړ پیدا شي او هغه بګاړ هم انسان په خپل لاس باندې پیدا کوي. دا د انسان د لاس دی. انسان چې کله د الله یا د قدرت په دغه کې بدلون شروع کړي او څه کازې څه فیکټري چې هغه د هغې د بدلولو کوشش شروع کړي، نو دغه نظام ټول ګډوډي طرف ته لاړ شي او الټیمیټلی نقصان یې هم موږ انسانانو ته دی، معاشرې ته دی. کامران صاحب سهار نه سیلاب راغلی دی، شروع شوی دی په هره ضلع کې که موږ وګورو. څه به وایي په کومو ضلعو کې لږ زموږ کتونکو ته واضحه کوي او نقصانات یې څه کړي تر دې دمه پورې؟ د سحر نه چې کوم معلومات را روان دي او د هغې په بنیاد باندې که خبره وکړو، نو زموږ د سیاحت د ټول نه لوی مرکز د خیبر پښتونخوا هغه چې دی نو سوات دی، بیا ورپسې زموږ مانسیره، ابټاباد، نتیاګلې او په مانسیره کې بیا سرن ویلي او دغه علاقې دي. دغسې بونیر هم زموږ د غرایزو علاقو نه یو علاقه ده چې یو ډېره ښکلې علاقه ده. بالکل. بیا باجوړ ته چې وګورو، زموږ قبایلي سیمه ده. په دې دریو څلورو ضلعو او دغه سره خوشا چې کوم ځایونه دي، په دې کې بارانونه د شپې شوي دي، سهار سیلابونه راغلي دي او هغه سیلابونو په لویه کچه باندې نقصان کړی دی. نن د محکمه سیاحت له طرفه یو نوټ جاري شوی دی چې مانسیرې ته چې کوم سیلګري ځي او خصوصا سرن ویلي ته یا د نورو د سیل صفادي ځایونو ته، نو هغوی دي نه ځي ځکه چې حالات خراب دي او هلته چې دی نو دری کنهار چې ورته وایي، په هغې کې یو ډېر لوی سیلاب چې دی نو هغه راغلی دی. د سیلاب نقصانات ډېر زیات دي. په سوات کې وګورو نو د مینګورې ښار تقریبا نیم نه زیات چې دی نو د هغې مین ښار دی، د هغې کورونو ته نقصان رسېدلی دی او انتظامي چې دی نو چې کوم د مقامي ریسورسزو یا یو ویډیو مخې ته راغلی ده، پوره کور ګزار کړی دی. هغه خو خیر ویډیو باندې خو ته داسې دغه نه شي کولی، خو کورونو ته، جوماتونو ته او د هغه خوړ سره خوا کې چې کومې علاقې دي، دغه ټولو علاقو ته اوبه داخلي شوي دي او ضلعي انتظامیې د فاق پوج په مدد باندې د دغه مقامي خلک چې دي نو محفوظ مقاماتو ته رسولي دي. دا دې سره سم د باجوړ کو وګورو نو په باجوړ کې هم ډېر لوی نقصانات مخې ته راغلي دي او بیګا زما په خیال وریځې چې دي نو هغه چودلي دي او د هغې نه چې کوم په لوی مقدار سره اوبه راغلي دي، نو هغې ډېرو آبادو ته زیانونه رسولي دي. دغسې د پی ډي ایم ای رپورټ که ننني وګورو نو د هغې مطابق تقریبا 51 تنان په دغه سیلاب کې چې دی نو هغې ژوند د لاسه ورکړی دی او په دې کې اوس چې کوم میډیا رپورټس راځي، نو په دې کې په بونیر کې 43 کسان چې دی نو هغه د بونیر چې کوم مین هسپتال دی هغې ته مړه چې دی نو راوړلي شوي دي. کامران صاحب موږ ګورو سیلاب هر کال راځي، نو دې کې زموږ څه غلطیانې هم شته؟
ما خو تاسو ته مخکې ذکر وکړ چې کله ته د قدرت په چې کوم نظام دی په هغې کې ته د بګاړ پیدا کولو کوشش کوې د خپلې لږې فایدې دپاره، بالکل نو لازمي ده چې هغه کله خراب شي نو د هغې به دغه د سیلابونو په صورت کې نتایج او داسې بې هنګمه سیلابونه چې د هغې د قابو کولو یا د کنټرول کولو لکه هغه سره د څه کوشش نشي کېدی. د دې لپاره پلانینګ ضرورت دی، د دې لپاره د اوږدې منصوبه بندۍ پایدارې منصوبه بندۍ ضرورت دی چې اوږده او پایداره منصوبه بندي هغه مخې ته راشي. که تاسو کتلی وي لږه موده مخکې په سوات کې د پنجاب نه راغلي سیلګري او هغوی د دریاب غاړې ته لاړل او هلته فوټوګرافي وغیره کول د خپل خوراک یې لږ ډېر خوراک یې کو او دغه سیلاب دومره یکدم راغی چې هغوی یې دې ته هم سم نه کړه چې هغوی ګنې 100 فوټه غاړه وه بالکل چې هغه هغوی کراس کی. بله خبره دا وه چې د پنجاب خلکو نو اوبو سره ډېر عادت هم نو بیا هغې کې د معلوماتو تر مخه 14 نه 18 پورې کسان چې دي نو هغه پکې چې ډوب شوي د چا بیا لاشونه ومونتي شو او څوک لا همغسې ډوب پاتې وو. په دغه 20-25 منټه وخت کې که د دوی غلطي هم وه د دې سیلګرو چې دوی د دریاب منځ ته ورغلي، خو د ټول نه غټ غلطي د هغه هوټل والا وه کوم ځای کې چې دوی اوسېدل او هغوی په دې پابندیونو لګوله دغه ته یې پرېښودل. بیا د ټول نه غټه ذمهداري او دغه چې دی په ځینې انتظامیې راځي ځکه چې خلک وایي چې ریاست د مور په شان دي، نو بیا هغوی له هم پکار دي چې هغسې حفاظتي اقدامات یې ونه کړل، هغه یې بچ نه کړل. بهرحال دا یو بیا نورې خبرې دي. خبرې دا چې په سوات کې ځنګلاتو ته چې څومره نقصان رسولی شوی دی او په دې لنډه موده کې حالانکې 2 سیلابونه داسې راغلي دي په خیبر پښتونخوا کې چې هغه تاریخي سیلابونه، یو د 2010 یو د 2021 چې کوم سیلاب او په هغې کې که تاسو ته یاد وي نو موږ په خپل هم تلو کورېج هم کړی و، هغه ځای خلکو دغه کړي او خلکو سره روډ هم پکې مات و، بیا چې کوم دی نو موږ روډونه ملارو ختلي و راغلي و ملارو تللي راغلي. دا ټوټلي وجه د قدرت په دغه نظام کې دغه کول دي. ځنګلاتو ته نقصان موږ ولې کامران صاحب نه ګورو؟ لکه موږ ته ښه پته هم ده چې دغه اوبه به 100 کاله پس هم په دغه لار باندې راځي، موږ هلته بیا موټلې جوړو لګیا یو. دا غلطي د چا ده؟ تجاوزات هم غټه مسله ده. په دې غلطۍ کې یوازې یو کس یا یوازې یوه طبقه ککړه نه ده، په دې غلطۍ کې د زموږ ټول سیسټم انوالو دی. د سیسټم نه مراد ستا ضلعي انتظامیه ده، بالکل ستا د هوټل منیجمنٹ یو دغه دی چین دی بالکل او هغه حکومتي دغه دی، ستا پبلک چې کوم ورکس ډپارټمنټ دی او د حکومت د اجازت چې کوم دغه دی، هغه ټول خلک په دې کې انوالو دي. ګوره یو سړی راشي هغه په یو داسې ځای کې چې هغه د اوبو لاره ده، په هغه به اوبه تېرېږي، په هغه ځای کې یو آبادي وکړي، نو دا آبادي هغه په خپل دغه خو نشي کولی که نه، خو ده سره به د چا لاس امداد په دغه کې وي، نو په هغې کې انتظامیه ده. انتظامیه مین فوکس انتظامیه ده. سیول حکومتونه دي چې کوم د دغه څیز اجازت ورکوي یا دغه څیز بندوي نو په هغې باندې عمل درآمد نه کېږي. ګوره دریابونو سره خوا کې د آبادۍ بالکل اجازت نشته. خلک یو ګیله لري چې یاره بس هلته کې مطلب که زور دی نو صرف غریب له دی، د غریب هوټل لرې کېږي. زمونږ دا خبر غلطه د عوامو خبره کوم جی، عوام دغه ګیله لري چې یاره هلته د امیر مقام صاحب هوټل دی، هغه هم د سیند په غاړه باندې دی، هغه د دې دپاره خپل یو دریځ لري. هغه وایي چې یاره دا خپل قانون دی، دغه نه دریځ خپل هغه دا لري چې ما د هوټل جوړو نو ما د دې NOC اخیستې ده. اوس چې د چا نه NOC اخیستې ده هغه هم په دغه لار باندې اوبه نه راځي. نو خو زه دغه وایم چې هغه محکمې هغه خلکو هم دا غټ غلطۍ کړې دي چې دله NOC ورکړی، ولې NOC ورکوله؟ په دغه ځای کې دغه د اوبو لار ده، دغه دیوالونه چې کوم دغه د هوټل په دې تیر دغه کې مات کړي شو نو صرف دیوال ته نقصان ورسېد. بل یو کس جوړ کړی دی هوټل، هغه له هم دغه ادارې یا دغه محکمې هغه له NOC ورکړی، دغه ټول هوټل لاړه په دې کې او د هوټل یو دیوال غوښتل په هغې باندې دونه لویه هنګامه جوړه شوه او په هر ځای کې به هغه دا خپل دریځ خپلو چې یاره ما خو د دې د هغه ورور دلته په خیبر پښتونخوا کې اپوزیشن لیډر دی او هغه نه چې به کله هغه به د تجاوزاتو خلاف و، د صوبایي حکومت خلاف به هغه لګیا و، خو چې کله به د ورور د هوټل خبر راغله موږ خو NOC اخیستې ده. نو دا څنګه یو قانونداره په خپله قانون نه فالو کوي نو عام ولس به څه فالو کوي؟
نه نو هغه خو قانون نه دی که نه، خو د قانون نه ځان اوچت ګڼي که نه. بعضې خلک به دا وي د قانون نه ځان اوچت ګڼي. صحیح. لکه که دغه NOC په هغه وخت کې دله ورکړې شوې ده نو هم غلطه وه، او که نن یې دې جسټیفای کوي نو هم غلطه ده، ځکه چې دا تجاوز دی. بالکل. دا په دریاب کې تجاوز دی، او د دې نقصان یوازې هغه ته نه دی، د دې نقصان هغه سیلګرو ته دی چې کوم دغلته راځي. بالکل. بیا په سواد کې چې دا کومه مسله وشوه نو دغه مسله د ټول پاکستان بلکې د ټول دنیا د سیلګرۍ هغه زړه یې د سواد نه مات کړ. بالکل. ځکه د دې نه مخکې یو واقع په مري کې شوی و، نو د مري د خلکو خلاف د هغه ځای د هوټلونو د مالکانو خلاف د خلکو یو نفرت پیدا شو، او تر ډېرې مودې پورې د مري چې کوم په سیاحت باندې یا په سیلګرۍ باندې چې کومه د معیشت اډانه وه نو هغه ډېره زیاته خوځېدلې وه. اوس په خیبر پښتونخوا کې په سواد کې چې دا د پښتنو د یوسفزو سیمه ده، په هغې کې 1419 یا 13 کسان په دریاب کې ولاړ دي او هغې د خپل مرګ انتظار کوي، او دې کې یو کس داسې نشته چې هغه دوی ته د دوی د بچکولو کوشش وکړي. ضلعي انتظامیه د دوی د بچکولو کوشش ونه کړ، هغه وروسته جسټیفیکیشن یې د حکومت او د ضلعي انتظامیه او یا په دغه واقعه کې چې دی نو د معمولي نوعیت څو افسران چې دی نو هغه بس هغه یو روټین دی خو رواني، خو هغې څومره نقصان ورسو، هغه به د هغه ځای د هوټل مالکانو د سواد د خلکو نه به اوس تپوس کوي چې دغه ته څومره نقصان رسېده. زه خبرې له دې راتلم چې کله یو څیز کېږي نو پکار دا ده چې حکومت د هغې مکمل دغه والی ریسپانسیبلټي والی، او حکومت خو خپل کار نوزګار شي کنه جی. تجاوزاتو خلاف که اپریشن هم کیږي نو هغه د انصاف د تقاضو مطابق وشي. د کلایمیټ چینج د پاره د داسې موثره پالیسۍ جوړې شي، داسې منصوبه بندي دي وشي چې که دا اوبه ډېرې راځي او که کمې راځي خو چې د هغې مخې ته څه خنډ نه وي، څه رکاوټ نه وي چې دا پاس کیږي. او خلکو په کورونه جوړ کړي دي، کامران صاحب هوټل خو پرېږده خلکو په کورونه جوړ کړي دي. نو دا خو یو خبره ده که نه، دلته خو هغه د ځنګل قانون دی چې بس د چا سره ښه مضبوط کوتک، او بیا مونږ غلطي چې کوم دی نو په یو بل باندې ورلړه کوو چې دا د لاسه. آیا تا ته حکومت وایي چې ته راشه په دغه ځای کې کور جوړ کړه؟ اصل د افسوس خبره خو دا ده مونږ خو ټول ګن چې کوم دی په حکومت ورلړه کوو. د افسوس خبره خو دا ده چې نه حکومت باندې چې ګن ورلړه کېږي خو د هغې خو وجوهات دي که نه. ما تا ته مخکې خبره بعضې کسانو خو NOC نه ده اخیستې کور جوړ کړی. ما تا ته مخکې خبره وکړه چې د ریاست یا د حکومت د دې مثال د مور دی. بالکل. نو مور به ټولو بچو ته په یو نظر باندې ګوري. اوس که منصوبه بندي شته د دې حوالې زمونږ خو حکومت هم یو نه دی که نه جي، نو څنګه به منصوبه بندي ګوره منصوبه بیا یو شی دی، سیستم او انتظامیه بیا یو شی دی. سرکار به ځي راځي، سیاسي خلک به ځي راځي، خو ته ادارې محکمې دومره مضبوطې کا چې د هغې کوم پلانینګ دی، د هغې کومه منصوبه بندي ده چې هغه په هر یو حکومت یو شان دا به څوک مضبوطوي؟ دا به همدا عوام مضبوطوي. عوام به هغه خلکو له ووټ ورکوي چې کوم خلک د عوامو خیرخوا دي. عوام د هغه خلکو له ووټ ورکوي او هغه د اقتدار ته راولي کوم چې د دې ملک خیرخوا دی، او کوم چې داسې منصوبې راوړي او داسې پلانینګ وکړي چې هغه د عوامو په حق کې وي. دا ده چې داسې پلانینګ سره به د لږ وخت لپاره عوامو ته تکلیف وي، خو د هغې دیرپا اثرات ډېر ښه وي. کامران صاحب مونږ دا ګورو لګیو چې یو اړخ ته سیلاب دی، بل اړخ ته مونږ دا سوچ کوو لګیو چې څوک ریسکیو کړو روی باسو، بل اړخ ته مونږ دا ګورو چې په اوبو کې لرګي را روان دي، خلک لرګو پسې زور کوي، لرګو پسې ځي. دا یو ډېره انټرسټینګ خبره ده، او دا د 2010 چې کوم سیلاب و په لومبۍ ورځ نه ما د هغې کوریج شروع کړی او موږ تقریبا تر یو میاشته پورې خو ډېر ډایرکټ کوریج به کوو. بیا د هغې نه پس به نور د 2010 چې کله سیلاب راغی او د 400 خیالي پل باندې ورته زه ولاړم نو د هغې هغه چپه چې ده د خیالي پل سره بالکل ټچ کېده، او د خیالي پل سره خوا کې یو کور دی، د هغې ماشومانې جنکۍ وې، هغې په هغه سیلاب اوبو کې لامبل او ځان له لرګي رانیول. نن هم داسې یو واقعه شوې ده بالکل مونډه هیډورس کې چې دې وخت کې 43,000 کیوسک ریلا د سیلاب یو غټه چپه د هغې نه تېرېږي. 15 یا 10 کسان چې دی نو هغې د لرګو نیولو دپاره سیند ته ورغلي. اوس ټوپونه خېټه اچولې ده په سیند کې ګرځي، لرګي رانیسي. نه دا غلطي به مونږ په حکومت باندې ورلړه اخره زمونږ ګوره زمونږ شعوري او د آګاهۍ هغه لیول هم نه دی که نه.
موږ هر یو سړي ته ځان ډېر لوی باتور ښکاري، بالکل خو ګوره قدرت سره ته نشې کولی. بالکل هغه خلک وایي که نه، وایي ګولۍ باندې نوم نه لیکلی، بالکل د قدرت د طرفه پې نوم چا مقرر وي هغه پې لګي، خو ګولۍ دا نه پېژني چې دا کبیر دی دا کامران دی. صحیح. هغه هر ځای کې خپل کار کوي. اوس اوبه چې دی که نه، نو اوبو ته هم دا پته نه لګي چې دا کبیر دی که کامران دی، لرګی رانیسي او که نه هسې لاندې دی زما د د هغه خو خپله لار دا به ځي. اوس دغه 10-15 کسانو پسې ځل انتظامي او ریسکیو 112 چې دی نو هغه کسانو پسې لاړل او هغه اوس ریسکیو وکړل او د هغه ځای نه روغ کړل. زه خو وایم چې روغ سره په دې باندې ښه راښودل پکار دی، ښې ډول پکار دی چې دوی د عقلونه سر له راشي. په دا خو یو ځل نه دی کمران صاحب څومره ځل مونږ ګورو لګیا چې همدغه فوټ چې مخې ته راځي چې کم ګیري هغه چې ریسکیو کېږي نو هغې نه مخکې چې کم لرګي رانیسي هغې پسې ورشي هغې ریسکیو کېږي. چې کم صحیح معنو کې ګیر وي هغه پاتې شي. یو خبره بله، د انسان ژوند قیمتي دی، که هغه لرګي رانیسي او که سیل ته تلي هغه بېله یوه خبره ده. هر انسان ژوند قیمتي دی. بالکل. هر انسان به دا سیستم چې جوړ شوی دی که نه، الله پاک وایي د دنیا ما د انسان دپاره جوړه کړې ده، خو څه عقل او شعور هم پکار دی که نه. اوس انسان اشرف المخلوقات پیدا کړی دی، دله عقل او شعور دواړه ورکړي دي. هغه استعمالي څوک ځناور سره صرف شعور شته، او شعور دا دی چې هغه د خطرې نه ځان بچ کولی شي، یخ ګرم پیژني، هغه په بیمارۍ پوهېږي، په درد پوهېږي، خو عقل ورسره نشته. انسان له دا دواړه الله ورکړي، د دې باوجود هغه داسې کارونه کوي چې داسې ځناور هم نه کوي. ډېره مننه کامران صاحب چې تاسو موږ له خپل قیمتي وخت راکړو، دغه ګڼې خبرې مو راسره شریک کړې سیلاب په اړه باندې. ګرانو کتونکو تاسو د کامران شاه خبرې واورېدې. سیلاب چې کوم دی نو بس باجوړ او منصیره سوات دغه ټول ځایونو کې چې کوم دی راغلی دی، او موږ امید لرو چې الله دې دغه کسان بچ کړلی کړي چې کوم په دغه سیلاب کې ګیر دي، او الله دې هغې خپل حفظ او امان کې وساتي. دا نننی پوډکاسټ در بل پوډکاسټ پورې مال او زما ټینګ نه راکړي اجازه. د لوی الله په امان.